دا ټول سیزونه ما په خپل وخت کې اورېدلي دي او بیا به مې مقابله کوله چې دا زمونږ اسلام څه وایي د هندو مذهب څه وایي زمونږ اسلام څه وایي د سیک مذهب څه وایي زمونږ اسلام څه وایي د انګریز مذهب څه وایي دا مقابله به مې بیا کوله او نتیجه به مې ترې ایسته نو د سواد صاحب پلار روان دے او ہندوی ولیدو رام رام ستوائی گرو کیے سات نام نودرے دو او مریدانو ته مخ کو ا مریدانو ته وی چې خال میں د کونډې په مخ ولید وایي په پښتو خال میں وای خال میں د کونډې په مخ ولید پیغلې د خواري شي چې ډېر نګدي خالونه کونډه خزا عام طور خال نه وي او نه زیب و زینت جوړي ځکه چې میړې مړي اوس پاکستان کې به نه یادوي ځکه چې دلته کونډې ټولې پنالت دي دا د هغه زمانې نن نه تشل کاله مخکې خبره ده چې خال مې د کونډې په مخ ولید پیغلې د خواري شي چې ډېر نګدي خالونه مقصد څه مقصد داو چې هندو میں د بت په عبادت چې د مذهب باطل د عبادت باطل نو په دې باطل عبادت نه په نیمه شپه کې ولیده مسلمان د خوار شي چې داغه حقيقي خدای عبادت دې په نیمه شپه کې تاسو خیال را عرض داو چنن شیعه بم شبگیر کوي شپه بیرونه د غریبانو ټول او ما هغوی ته مخامخ ویلی دي چې امام حسین په 72 کسانو باندې ځان نو والے بل بیوالو تاسو سورله سوه کاله د ځان والو بیړه تبا کړه بل چالم سپېړ نه دول کم شی چې زه په خپل علم او د قرآن او حدیث پرانا کې صحیح نه ګڼم هغه خلق خو د ټوله شپه د امام حسین په عشق کې رونی زما استا چې ورسره حقیقي عشق دی نو زما استا شپه دی ولې رونه نه تاسو خیال را حقیقي عشق کې خود عاشق تمنا دای او درد دای چې جانا لستا خیری میں په دعا من لیدی جانا نستا خیری میں په دعا من لیدی داستا بے وفائی میں په وفا من لیدی داستا میرا بانی ملا پخوا من لیدی تاسو بوئی دا خو ټپه غوندې ده نه بیا قمقل یې نه پوهېږي یو حدیث ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ناستے د پیغمبر په مجلس کې او سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چې من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ چاچ لا الہ الا اللہ ویلی اب جنت تز ابو ذر وی چې وان زنا وان سرق کچا زنا کړي او غلای کړي جنت ته بزي پیغمبرو فرمایل چې وان زنا وان سرق ک زنا او غلای کړي جنت ته بزي
بیا ابو ذر وای چې وین زنا وین سرق پیغمبر وین زنا وین سرق بیا ابو ذر وین زنا وین سرق وین زنا وین سرق وان رغم انف ابي ذر کدا ابو ذر پوزه په خاورو ککړیږي دا سړی به جنت ته ځي ابو ذر چې د دې حدیث روایت وکولو نو دا د پیغمبر خیره دیم پکې ویلي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم وإن زنا وإن سرق قلت وإن زنا وإن سرق قال رسول الله وإن رغم أنف أبي ذر صحابه ورته وی چې دا خو درته پیغمبر خیری کړي دا جمله ته کټ کړه د خیرو نو ابو ذر ورته دا وی چې جانا لستا خیری میں په دعا من لیدی جانا ناستا خیری میں په دعا من لیدی داستا بے وفائی میں په وفا من لیدی داستا میرا بانی ملا په خوا من لیدی تاسو خیال راغی عرض داو چې کوم شان سره دی حقیقي عشق دی هغه د پاره شپرونو څه شي شپرونو عشق کې خو عاشق د سر بازی لګي د سر بازی نو تاسو به خو زینا او چا سره چې سړی اوچتیږي پسو کې وایي ځکه زه یو سړی چې اوچت شي بیا په ما ساډوبي راځي ټیک شو عرض دا عزیزانو چې ستاسو مخکې یو مضمون بیانوي مضمون دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل دور حیات کې ستا په دې ملک کې یو مسله چیړ ده دو دي یو دا مسله چیړ ده چې امام ابو حنیفه کافرو امام شافعی کافرو امام مالک امام المدینہ رئیس المدینہ شیخ المدینہ دا کافرو امام حنبل کافر دا پاکستان نه دی دا مسائلستان دی دا څه شی دی مسائلستان پدې کې هر ورځ نوې نوې مسلې پیدا کیږي بیا پدې پاکستان کا تاسو هر ورځ سوچ کوي د یهود عذاب نازل فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين اور په پاکستان نوے نوے عذاب نازل نوے نن عذاب چې نازل شي زخم بسټه لا بجوړ نه چې سبا بدر باندې بل عذاب ستا په ملک دا یو تحریک شروع ده چې امام ابو حنیفه مسلمان نو عزیزانو که امام ابو حنیفه مسلمان نو زما دې د خدای په ذات قسمی که په مخ د ځمکه اډو مسلمان موجود شته امام ابو حنیفه او امام شافعی او امام مالک کا مسلمان نو په مخ د ځمکه اډو مسلمان شته نه اول بزا د کفر اور تدانګم او را پسې به تاسو را دانګئ ځکه چې اسلام اډو شته نه دا مسائل هم ستا په پاکستان کې شروع دي هوا ورکړې کی بلا مسئلہ ستا په ملک حدیث نشتا حدیث د یهودو ډکوسلی
دا یو مستقله دنیا ستا په پاکستان کې اوسېږي چې حدیث تا د یهودو ډکوسلی و. نن د پاکستان سنی دی له پاتې شو، شیعه دی له پاتې شو چې شیعه مولا راشي زینب سکینه پانی نہیں ملا، پانی نہیں ملا، پانی نہیں ملا، او دا ورته لاندې ناستي دا شیعه دي. دیکھو وګورئ سنی دیله پاتې شو، سنی دیله چې امام حسین توره راواغسته په کربلا کې یزیدیانو سره جنگ وکړو او دا وکړو او لاندې ته واه سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بس خبر خلاص. زوم چې سیچ دی پھر خون دل سے گلشن اسلام کو سیچ دے، پھر خون دل سے گلشن اسلام کو اور زندہ کر دے پھر شہید کربلا کے نام کو. سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو اور زندہ کر دے پھر شہید کربلا کے نام کو. حیدر خیبر وہ لیکن بازو حیدر نہیں، شمر لاکھوں ہیں مگر شبیر کا لشکر نہیں. نن د دنیا شمران موجود دی، پرویزیت لوی شمران، قادیانیت لوی شمران، دا منکرین ابو حنیفہ لوی شمران دی. زاو شیعہ د امام حسین د لوی شک دعوه کو راځي چې تور او روالو او دوی سره غزا وکړو کنه. ته ما باندې غول تپې او زتا باندې غول تپې. غیرت خو دې ته ما پړچنار تلو زما پابندی لګولې وه لکه ما څه ویلي ما څه کړي اخرې ته لاس وړی فساد مې کړی دی شر مې کړی دی ما څه کړي خدا مې ویلي دي چې او شیعو اور دې په سر ولاړ دی اور که دا اور په دې غره را پورې وتو نه به ته شیعه پاتې کېږي او نه به زه سني پاتې کېږي. تاسو خیال را خبره ده بله دعوه چې سینې ولې وهئ خدایم خوار نه که ځانم مړ کو راځئ چې بل ووهو د امام حسین دشمن ووهو او که تاسو وایئ چې نه سینه والو کې جنت دی نو دا ستاسو مولیان ولې سینې نه وهي دوی ولې کمیس نه وباسي یا دا تاسو کې چې کوم مالدار شیعهګان دي دوی هسې دا چل باسم گوری انہوں کے کمیز نکال اور زنجیر اس کے ورکا مار جان یا تو بھی مارتے یا میں بھی نہیں مارنا خبر ہے منگ گرزو جنت پسے رو رہا تو وید امام حسین زوام زد امام حسین شکن زما دا مرګری دي ته وګوره چې په پاکستان کې نن د پاکستان حکومت ته پیزوان داغه قانون د پاره چا چولې دی چې کوم قانون د امام حسین په کور کې نازل شوی. نعره تکبیر علماء دیوبند کوم قانون چې د امام حسین په کور کې نازل دی هغه قانون د پاره نن د ضیاءالحق پس پیغموں کی پڑی چاہتی علماء واچولی دیکھنے دیکھو دیکھنے ہاں شوروی کڑی سے کسانی زان سر مرگری کڑی چالا شریعت بلم پیش کرے شریعت بلم پیش کرے او تاسو دا ملیان ولی دا شریعت بالخلافی ولی مخالفت کئی واو رئی
बावाजे बुलंद वाउर शरीयत बिल चे सोख खिलाफी खुदाए दे पे शर्मुनो शर्म द शरीयत बिल चे सोख खिलाफी हो चे सोख द शरीयत पे बिल द ज़ियाउलक हुकूमत ला दवाम वर्कई अल्लाह दे दागी खरतमुना उकी और लकाई दी शरीयत बिल जमा पाऊमा पेड़े दिलानती चे जबद शरीयत बिल खिलाफ शरीयत बिल दरता हुआ शरीयत बिल ता पेश करे चाहता दे सेनेटरान मुसलमानान मेंबरान मुसलमानान अमीरुल मोमिनीन सदर पाकिस्तान मुसलमान और ब्यादा से मुसलमान ना परूनी पर रेफरेंडम के ताना वोट गोख्तो और परचाई चाप करे हुए मुकाबला के चौकनो चितासो इस्लाम बने लांदी लिकरी ची हाँ या ना नुमाद सिवेले शुचिना नुपाग और जो तख्ते दम बड़ा बेरा की में रस्ते रखा जदा परचाई चौकरा नौड़ी बेड़ा घर कशा उस कलान दिली कमा ची हाँ खुदे मना और कवेम चिनाल तो इस्लाम ने इनकार दे बीड़ी घर का शद्दात मुसीबत तू तख्ते तासो इस्लाम मनई नुलांदी उली का चे हाँ या ना खलकूल के चे हाँ कुछ खलकूल के चे हाँ दो वेली चे सदर बिंजो कालू लजा सदर ददी मतलब चो चे तासो इस्लाम मनई नु से इस्लाम नु दे शरीयत बिल वाला न तपोसु कई चितासुदा शरीयत बिल इस्लाम तो पेश करे इस्लाम ने इस्लाम वारी संग मुसलमान चिकारुनाद अगियार करे संग मुसलमान चिकारुनाद अगियार करे करटोल द अजगो करे ब्याते तमद गुलजार करे संग मुसलमानी चिकारुनाद अगियार करे कर टोल दे अजगो करे ब्याते तमद गुलजार करे करे अजगी और तमत द गुलजार शरीयत बिल जमा सकार दे द कौमी सिमले मिम्बरानो तब शरीयत बिल पेश कौम दे द कौमी सिमले मिम्बरानो परुन स्तासु पुकुसू की न वेली जैसे इस्लाम द पारा वलारी वेली कनी वेली दे शर्मे दलो दे पोर्तुगीज दलो परुन तासु इजे लोग दे शरीयत बिल नहीं मानते ओ तासु को कम कल यो स्पेगमम कनवे कमकल वला ठीक है जय जालिम भी हंगरी शरीयत बिल के खिलाफ बेखुबासा सो चुका ब्याह वाहिद कानून शरीयत दे कि पसलवे काला के द पाकिस्तानियानु जोड़ पिराना गए सलवे काला द जिना साहब ने उनीसा तरजियाउल्ला का पोरे पसलवे काला के द पाकिस्तान कौम पर शरीयत मुत्तफिक नशो दा मल्क लानत ते खुदा भी पर वक्त चलता बिल चाहता वाले दा लानत ते दा मल्क न कम काम के पसलवे काला के दखपल मजहब पर कानून मुत्तफिक नशी अगम से कौम हम से खलक दे खबरी द्रे चाके द इच्छा इख्तिलाफ दईचा गलनलास गुस्का पाकिस्तान के दिका गलनलास गुस को मल्क पे उड़ानेगी मल्क पे तबाह कीगी द तोरबेले बंद पे राशलीगी इसने की लेकिन दिया गलनलास प्रे कोलो बांधे बा टोल मल्क के अमनो अमान टोल मल्क दा पुलिस स्ता चनंद खुदा पकह रखता दे
او 24 घंटे په دې سړک منډه وای دا پولیس په پارام پتاڼو کې پروت پتاڼو کې بکو مونږ خو په دې ملک د امیر المؤمنین نظام غواړ د عمر فاروق نظام د شپې لګیا دی ګرځي یو دروازې ته غوږ ونیو د مور او د لور جګړه ده مور ورته بچیا پيو کې اوبه واچوه پای کم دي سبا به پیسې کم شي لور ورته وایي مور امیر المؤمنین آرډر کړی دی چې چا په پيو کې اوبه واچولې سزا به ورکړی کېږي مور ورته وایي بچیا نیمه شپه د امیر المؤمنین به اوده پروت وي زر کوه لور ورته وایي مور خبره دي ټیک ده چې امیر المؤمنین به اوده وي خو د هغه خدای خو ویښ دی دا امیر المؤمنین خدای خو ویښ دی او ما ته ګوري هغه امیر المؤمنین چې د دنیا په زړه حکومت نن ستا د ملک مشینری ګرځي او دروازې نه خوا زنا کی ستا د ملک مشینری ګرځي په بالاخانو کې پاس جواره پړونه لګېدلي د ایوبیا کیس کې د ضیاءالحق صاحب د ایمان امتحان خخوناک د مکې نه پاک راغلی ما دې مرګرو ته وی ما وروره زه خو توبه وباسم که د یو سړي له د شریعت مطابق سزا ورکړه د یو سړي له نو زه به وایم چې خدای ضیاءالحق ټول عمر لري د یو لږ اول دی په دروي شراب اسکري او بیا دې ਸੰسار کی زنا کړي گواه په دنیا دا کدی یو لور کدی دې خدای ټول عمر لري او کدی یو لور نکړه په دسه طرف ورکشه چې باد رانی دا دوکا دا